دا مخامخ چې کوم دی اوس دا دا خو زموږ د ګاډي بابا د تقوی کرات والا غار دی ٹھیک شو داسې چې په سرور تاو شي شایق صاحب نو د دغې شنې ټینکۍ سره هغه شاته چې کوم ښکاري دا د کاټلنګ غرونه دي ٹھیک شو او د دغې نه هم ښه شاته چې وي نو هغه د بونیر دي هغه د ستنې په برابر چې ښکاري بالکل شاته ښکاري ده او لږ لږ ښکاري شنه هغه د بونیر دي داسې چې پسې ځي اوس دا د کاټلنګ غرونه شروع شو د تارونو سره لاندې بیا داسې چې ځي نو هغه مخامخ چې کوم دي دا هغه د پلو د پلې او هغه ځګونو کې چې کوم غرونه دي ټاپونه شاته او دا د چیپ خانې غار دی دا کوم چې دلته راښکاره ښکاري دا تک تورې دغه مخامخ چیپ خانې دی او داسې چې ورپسې ځي دا نري نري ټینکۍ نه چې شروع شوي نري نري ښکاري دا د ملکڼو غرونه دي دا د ملکڼ دي نري نري او اوس داسې چې ځي نو دې انټینې سره چې شاته کوم غر دی دا منظري بابا دی لکه دا کوم ستاسو لږ زوم کې که نه تاسو ته به لږ صحیح ښکاري شي دا منظري بابا غر دی پوه شوې او داسې پسې راځه دغه ملکڼ دي نه د ټینکۍ د پاسه دا د ملکڼ غرونه دي دې ځای نه ته ملکڼ نه شایق صاحب خیال لرې دا اوس د ملکڼ دي دا اوس دې وخت کې مونږ په تخبیه کې ولاړ یو که نه خو دلته کې دا کیمرې ستاسو دا ټینکۍ بالکل په سر دا انټینه نه ده دې سره شاته چې دی دا بیشام غر دی خو دغه لکه دې ځای نه په نظر په زوم کې صحیح نه ښکاري او دا د چیپخانۍ غر دی دا یو او داسې چې ورپسې بیا راځي نو دا بیا د پلو او د کاټلنګ او هغه غرونو سلسله ده داسې راغلې ده او د دې شاته چې کوم د انټینې په شا کې خړ ښکاري نو دا د بونیر غرونه دي دا د بونیر غرونه دي او اوس دا تک تور چې ښکاري دا زموږ کنډرات دی کې پراته دي او دا د اثر قدیمه کنډرات دي دا بیخي چې دلته لنډ دي هغه بوسټر چې په هم یو لګېدلی دی دا د بجلۍ انټینه ده دا 11000 لاین دی دا د آبادۍ نه بچ بچاو کې تللی دا هغه رقندارو له طرفه چې ښکاري او دا بچ بچاو کې تللی آبادۍ نه او داسې روان دی بالکل بالکل ډېر